سلامونه قدرمنو لیدونکو ستړي مشئ هیله مندم چې روغ او جوړ اوسئ او همیشه خوښ او خوشحاله او خندان اوسئ. تاسو ښه راغلاست وایم په پیل کې زما یوټیوب چینل ته او په دوهم قدم کې هم تاسو ته ښه راغلاست وایم زما یوې بلې نوې خپرونې ته. هغه خپرونه چې زه مطمئنه یم چې تاسو به یې لیدونکي سئ او د خوښې وړ به مو وګرځي او حتما به یو څه ورنه زده کوئ، ځکه تر ډېره حده پورې دغه خپرونه چې ما په نظر کې نیولې ده داسې بڼه لري چې تاسو حتما یو څه ورنه زده کوئ، آموزشي بڼه لري. خو دغه خپرونه هم د ښځینه‌و لپاره او هم د نارینه‌و لپاره ده او حتما مو په درد خوري. زه مطمئنه یم چې که مشخص تاسو په درد ونه خوري، د کورنۍ د یوه غړي په درد مو حتما خوري. نو د هغه لپاره تاسو ته وایم چې زما یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او همدارنګه زما ویډیوګانې همیشه ووینئ، ښایسته ښایسته کومنټونه وکړئ او له دوستانو سره مو هم شریک کړئ. زما نوې خپرونه ده د ښکلا په نامه. په دغه خپرونه کې به زه همیشه تاسو ته د ویښتانو لپاره، د مخ، جاد، لاس لپاره ښایسته ښایسته طبیعي ماسکونه جوړوم او همدارنګه ده چې زموږ تاسې په اوسنیو شرایطو کې نه پوهیم چې د آب و هوا تاثیر دی یا مثلا د دغه فاست فود خوراکونو تاثیر دی یا د هر څه تاثیر چې دی. عموما جلدونه مو خراب شوي دي، عموما ویښته مو خراب شوي دي او زښته زیات خویندې ورونه دي چې د دې څخه شکایت کوي چې ویښته یې ډېر زیات ځي یا تویېږي، ښه روشنه کوي، رنګ یې سپینېږي او بیل مختلف ستونزې دي او ناروغۍ دي چې جلدي دي او همدارنګه د ویښتانو لپاره دي. ما غوښتل چې دغسې یوه خپرونه جوړه کړم او په هره خپرونه کې به تاسو ته یو ښایسته ګټور طبیعي ماسک جوړوم چې یا د جلد لپاره به وي او یا هم د ویښتانو لپاره به داسې مواد ترکیبوو چې هغه د ویښتانو د یوه مرض لپاره حتما شفا ورکوي او د تداوۍ لامل کیږي. نو ملتیا مې وکړئ، هیله منم چې خپرونه مو د خوښې وړ وګرځي. نن مې لومړنۍ خپرونه ده او خپل نظرونه حتما را سره په خپرونه کې په کومنټونو کې شریک کړئ او دا چې ستاسو ویښته څه ډول ستونزې لري او یا هم جلد مو څه ډول ستونزې لري حتما کومنټ کې راسره شریک کړئ تر څو زه تحقیق وکړم، له ډاکټرانو پوښتنه وکړم، له طبیبانو پوښتنه وکړم او په راتلونکي کې ستاسو که جلد وسی یا ویښته وسی دغه د ستونزې په اساس یو طبیعي درمل جوړ کړو او ویې کارول تر څو ګټور تمام شي. لومړنۍ خپرونه کې زه غواړم داسې یو د ویښتو لپاره یو غوړ جوړ کړم چې هغه زه شخصا استفاده کوم او واقعا راته ډېر زیات ګټور تمام شوي دي. که چیرې موږ ستاسو فکر مو سوی وي پرته له دې چې زموږ عمر ډېر سي ویښته مو سپینېږي، څو دلیلونه لري. یو دلیل خو دا ده د ښځینه‌و لپاره د ویښتانو ډېر رنګول او رنګ خو هم چیرې نو په هر سینګارتون کې یا مثلا په هر دکان کې کیفیت لرونکي او یا هم اصل رنګ پیدا کیږي. البته د اصل رنګ په نامه بدل رنګ هم خرڅیږي. د دې ترڅنګ ځینې وخت که چیرې مونږ اصل بدل فرق هم ونه کړو، مثلا دغه ډېر رنګول هم د ویښتانو د دې لامل کیږي چې ویښته سپین کړي. د ویښتانو نکریزې کول، ځینې کسان وایي چې مونږ خو رنګ نه کوو، مونږ نکریزې وکړو. نکریزې طبیعي دي. اوس طبیعي نکریزې ډېر په سختۍ باندې پیدا کیږي. اوس دغه کومې نکریزې هم چې دي ده هم رنګ ورسره مکس شوی دی، یو ځای شوی دی، هماغه ده چې ویښتانو ته رنګ ورکوي ولې د وخت په تېرېدو د سپینوالي لامل ګرځي. شخصا زه خپله دغسې مشکل سره مخامخ وم څو موده مخکې، ځکه چې ما یو 2-3 ځلې خپل ویښته رنګ کړي ول کله مې چې واده وکړه او نور خوښېدل مې رنګونه. یو 2-3 ځل مې رنګ کړل ومې چې ویښته مې ورسره سپینېږي، دانه دانه ویښته. نو یو طبیعي درمل مې جوړ کړله او خوشبختانه چې ډېره ښه نتیجه یې راکړله. نو تاسو ویډیو تر پایه راسره وګورئ. زه به دغه درمل، دغه تیل جوړ کړم، دغه ترکیب به سره جوړ کړم او تاسو حتما جوړ کړئ. ساده دي، ښه دقت باندې ویډیو وګورئ. هغه کوم مواد چې زه استفاده کوم هغه تاسو پیدا کړئ، استفاده کړئ او طریقه یې هم ډېره زیاته مهمه ده. نو په ګډه سره به زه پیل وکړم په خپلو توکو باندې او هغه مواد چې زه پکې استفاده کوم هغه تاسو ته معرفي کړم. نو ویډیو تر پایه سره وګورئ چې څه ډول موږ دغه ترکیب جوړوو او څنګه ورنه ګټه اخلو. ګلونو لیدونکو د هر څه نه د مخه موږ په دغه ترکیب چې جوړوو د پیاز پوستکي مو پکار دی او که هر څومره پیاز پوستکي تاسو لرئ او البته هر څومره ترکیب چې تاسو غواړئ کولی شئ چې په هماغه اندازه د پیاز پوستکي واخلئ.
او دوهم قدم کې هم چې کوم مواد زموږ په کار دی هغه د سیادانې تیل دی. سیادانې تیل لیدونکو دغه بوتل دی په ډېر ساده توګه موږ دا کولی سو له عطاره نه ترلاسه کړو. هر عطاري چې ستاسې د کور شاوخوا ده کولی سئ دغه بوتل ترلاسه کړئ. دا اصل دی. د بوی نه هم پیژندلی سئ ډېر ښه تیز بوی لري. دا د سیادانې تیل دی چې دا مو په کار دی. بیا دا چې څو قاشق مې په کار دی تاسو نه منتظر اوسئ وبینئ. او همدارنګه د پیازو تیل د پیازو تیل هم چې تاسو په عطاره کې پوښتنه وکړئ د پیازو تیل هم پیدا کېږي. لږ فکر مو اوسي چې اصل و بدل لري. د بوتل نه مې تاسو وپېژنئ چې کومې اصل دی او د قیمت نه هم ښکاري ځکه چې د پیازو تیل لږ څه په سختۍ ترلاسه کېږي نو د هغه لپاره لږ څه قیمت جګ دی. هماغه تاسو باید پوه شئ چې دا اصل دی عادي تیل نه دی. او څه ناڅه بوی کوي ډېر زیات نه چې څوک اوس ونه وایي چې ښایي که بوی وکړه د بوی لحاظه به یې مونږ وپېژنو. ګلونو سیادانې تیل ډېر زیات ګټور دی. دا خپله سیادانه هم ډېره ګټوره ده او خاصیت ګرم خاصیت لري ولې تیل هم همدومره ګټور دي. موږ کولی شو چې په دې باندې لاس و پښې غوړ کړو. هغه کسان چې د مفصلونو درد لري د ویښتانو لپاره هم ډېر زیات ګټور دي. کوم کسان چې ویښتې ځي او ښه رشد نه لري نو سیادانې تیل ډېر ښه ګټور دي. همدارنګه د پیازو د تیل ترکیب دا دی چې د خپله د ویښتانو ریشه چې ده هغه قوي کوي. نو د هغه لپاره اوس په خپل کار به پیل وکړو چې په لومړي قدم کې موږ څه کوو څنګه دا تیلونه یې د پیازو پوستکي سره ګډوو. تاسو مې ملتیا وکړئ او زه به ټوله طریقه تاسو درته وایم. نو قدرمنو ګاز لګوو او د پیازو پوستکي په یو دیګ کې اچوو او سره کوو. حرارت ورکوو تر څو دا مکمل تور سي او وسوځېږي مکمل د پیازو پوټکي. نو هیڅ هم نه پکې اچوو نه غوړ نه اوبه هیڅ هم نه یوازې خپله همدغه بیریان کوو. نو په عامه اصطلاح چې موږ تاسو ځینې شیان بیریان کوو دا هم هماغسې. لیدونکو تاسو وینئ چې ورو ورو یې رنګ په دې رقم باندې بدلیږي او موږ مکمل هغسې کوو. دغه بیخ کې تاسو ګورئ چې مکمل د پیازو پوستکي وسوځېږي. قدرمنو لیدونکو تاسو وینئ چې په دغه رقم مو د پیازو پوستکي ټول وسوځول او تک تور سوله. په همدې رقم مې هغه څه چې موږ غواړو باید همدا رقم د پیازو پوستکي ټول تور وسوځېږي. وروسته له دې نه چې د پیازو پوستکي مو سره کړله یا مو وسوځوله په میکسر کې او یا هم هغه کسان چې د تورو مرچو لپاره او د هیل لپاره ماشین لري کولی شئ چې په هغه کې واچوئ تر څو چې دا مونږ میده میده کړو وړی کړو. نو قدرمنو دا مو پیاز مو چې سره کړله یا مو وسوځوله بیریان مو کړله په دې میکسر کې مو واچوله. تاسو یې لیدلی سئ او اوس به زه دا به اوړه کړم د اوړو په شان په میکسر کې به یې میده کړم. نو ښه فکر کوم کفایت به وکړي او دا به اوس زه واخلم. لږ څه احتیاط کوئ ځکه چې دا نو تور رنګ رامنځته شه او امکان دی چې لاس تور کړي. د هغه لپاره ډېر په احتیاط سره مخکې وځئ او دا به اوس په دې کې زه واچوم. ایلک به یې کړم چې ښه میده
پودر موږ لاسته راوړو. لیدونکو تاسو وینئ چې تور میده پودر مو لاسته راوړله. په دې رقم یې ټول سره ایله کوو. او زه یو بل څه هم تاسو سره وایم که چیرې غواړئ چې داسې ترکیب او داسې پودر باید ما د دستکش څخه استفاده کړې وای، خو خیر که تاسو غواړئ چې داسې ترکیب داسې پودر جوړ کړئ نو کوشش وکړئ چې لږ څه ډېر جوړ کړئ. د څه لپاره؟ د دې لپاره چې کله موږ دغه د پیازو پوټکي سوځوو نو هغه تقریبا ډېر دود کیږي او نو د هغه لپاره. او بل ښه توب دا چې موږ دا تیل تر ډېره پورې ساتلی سو نو ښه ده چې یو وارې جوړ کړو تقریبا یوه میاشت حتی 2 میاشتې ورنه کار واخلو. زه خو عموما چې جوړوم یې ځکه زه یم استفاده کوم او قیدجان یم استفاده کوي، یعنې 2 نفر استفاده کوو نو تقریبا 2-3 میاشتې زما کیږي. د هغه لپاره په همدې اندازه چې ما تاسو دروښوده په همدې اندازه یې زه جوړوم او تقریبا ډېر وخت کیږي. او دا خو غوړي دي هیڅ خرابېږي هم نه. په اونۍ کې تاسې کولی سئ چې هم یو ځل هم 2 ځله تاسې دا استفاده کړئ. قدرمن لیدونکو دغه د موږ د پیازو پوډر لاسته راوړل په دې رقم سره ټول. هر دفعه چې ما کول لږ به معدې څخه کم کول چې تقریبا ما ته به 2-3 میاشتې کفایت بکول. ول دا ځل د دې لپاره چې ما غوښتل ویډیو واخلم نو لږ څه ډېر مې جوړ کړل چې تقریبا زه مطمئنه یم چې دا 6 میاشتو ته هم بسنه کوي. راځو اول دا د سیادانې تیل اخلو او له دې سره یې ګډوو، مکسوو. د سیادانې تیل هم پکې اچوو او د دې ترڅنګ د خپله د پیازو تیل هم. یو بل سره یې ښه ده ګډوو چې بیرته یو ترکیب ورنه جوړ سي. ګورئ دا هم رنګ ته ډېر شباهت لري، تور رنګ ته، ولې دا هغه څه چې دا طبیعي دی. او دا موږ اخلو په یو بوتل کې تاسې واچوئ کله چې جوړ مو کړه، لږ یې داسې ښه یو بل سره مکسوو چې ښه مکس شي په دې رقم. او وروسته له هغه نه ما دغه بوتل ورته په نظر کې نیولی دی ځکه یې دې نه ډېر ساده او اسان بیرته بیا راتویدلی سي. په دې کې اچوم او استفاده ورنه کوم. قدرمنو لیدونکو کله چې د مواد څخه استفاده کوئ په دې رقم سره ښه سم سوي ټول د بیخو لاندې او هغه سیمې چې هلته ویښته سپین سوي دي هغه به داسې مساج ورکوئ. او دا د 1 دقیقې 2 دقیقو خبرو هم نه ده، حداقل باید 15 دقیقې تر 10 دقیقو په دې رقم سره تاسې مساج ورکړئ او چې د ټولو ویښتو بیخو ته دا مواد ورسیږي. په ځانګړې توګه د ښځینه چې ویښته یې ډېر دي باید کوشش وکړي چې د ویښتو د څوکو نه ډېر هم د ویښتو بیخ ته مواد ورسیږي او په دې رقم سره تاسې ښه مساج ورکړئ. دا سره په ویښتو تورول قدرمنو لیدونکو خپله شخص هم کولی شي چې خپل ویښته کله چې غوړې کړله بیا په دغه رقم سره مساج ورکړي. که چیرې دغه شانې نه تاسې پیدا کړله دا به ډېر ښه وي، دا ډېر زیات ګټه کوي او د ویښتونو بیخ او ریښې ته دغه مواد ټول ووړي او تقریبا د 15 څخه تر 10 دقیقو پورې تاسې په دې رقم باندې مساج ورکولی شئ. او حتما باید یو څه مو د اوږو پر سر واچوئ د دې لپاره چې دا خو تور رنګ په شان ده، نو که احیانا ستاسو په کالیو باندې دا توی سي امکان د دې ده چې کالي مو رنګ یې تور کړي.
په دغه رقم مساج ورکوو او د شپې که غوړوئ سهار ته یې پرېمینځئ یا مثلا سهار کې غوړوئ او تاسو د کور څخه بهر نه وځئ نو مازدیګر ماښام یې بېرته پرېمینځئ. قدرمن لیدونکو بالاخره دغه کوم ترکیب چې ما تاسو ته ویلی د مو لاسته راوړ او دا ډېر ګټور دی واقعا ځکه چې زه خپله استفاده کوم شخصا نو د همغه لپاره تاسو ته هم وایم چې واقعا ګټه کوي. هغه کسان چې ویښته یې سپینېږي مخکې له نه چې یو خو هغه د عمر په لحاظ چې ویښته سپینېږي عمر په ډېرېدو ولې داسې طبیعي سپینېږي د لمر یا هم د نورو رنګونو له استعمال له امله نو تاسو کولی شئ دغه ترکیب جوړ کړئ په اونۍ کې یو ځل استفاده کړئ د شپې استفاده کړئ سهار ته بېرته پرېمینځئ ډېره زیاته ګټه کوي. نو ځانګړې مننه کوم له تاسو ټول څخه چې ویډیو مو تر پایه راسره ولیدله که چیرې خوښه شوې مو وي حتما یې له خپلو دوستانو سره شریک کړئ. هغه کسان چې تاسو پوهېږئ ویښته یې سپین شوي دي د هغوی سره حتما شریک کړئ او همدارنګه خپل نظرونه مو راسره کومنټ کې شریک کړئ. که چیرې کومه پوښتنه تاسو ته پیدا وه حتما کومنټ وکړئ زه به تاسو ته ځواب درکړم. تر بلې خپرونې چې بیا هم زه ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم تاسو ټول په لویه بکو کې څښتن ته الله سپارم. الله مو مل شه ښه وختونه ښې چارې.